بسم الله الرحمن الرحيم راځي د دې ارنجمنت اف پارټیکلز ان لیکوئډ د دې اکټیویټي دا او بیا ارنجمنت اف پارټیکلز ان ګیسز دا تاسو در کوم پور واټر ان ا پلاستیک بیگ مونږ ویلیو چې را لیکوئډز کې ارنجمنت د پارټیکلز دا یو بل نه لګ لرې پراته وي په دې وجه باندې د دې شیپ مخصوص نه وي او والیوم یې مخصوص وي راځي اوس دا اکټیویټي دا به کور کې وکړي Pour water in a plastic bag. Your plastic bag ke ba ubo wachawi. And tie bandana thalalutawi. A knot at its top. Knot ghuti tawi kha. Ghuta. Urdu maana di wakhe zama zhen ke nishta. Ghuti uwar kolo ta sawi knot. At the top. Pasuk sar ke badal tawi ghuta war ki. Now make a hole at bottom of the plastic bag. Aw dal taba yawar quotation suray pa kyo kai. Observe what happens. Autasu andaza lagawi gori. What happens? Chisikigi. Press a soft plastic bottle. Ayonaram plastic bottle barawali filled with water. Pareke bamubuachoi. Write your observations. Tasukpala Moshaheda uligi. Observation Moshaheda. Tasuchesu ukatal haraba uligi. Tikshu. The water flows out of the hole due to weak forces of attraction among the particles of water. Chunki pa solid ki yobal sa dadi quwatuna mazbutti dadi yobal pridi na chi ukhoyegi dadi molecules o particles yobal sara agashan rishta mazbuta na da. Yobal sara dadi humra agase force mazbut na de hum daga wajada chidi surina bada ubo ra watal chalushi. Forces of attraction quwat. ان کے درمیان جو قوت ہے اس کو فورس آف اٹریکشن کہتے ہیں دا مالیکیولز منس کے چکم راخکل و قوت تے تا اٹریکشن فورس ہوئی امانگ دا پارٹیکلز ذرات کے بیچ میں therefore they can flow fast اسی وجہ سے they can flow fast وہ جلدی یا تیزی سے حرکت کریں گے ضرب دا حرکت چلو کیو دی سوری نو اوبو راوتل چلو شید دی دیر فائدی دی بچے کدا نکی دی یا چاہتا ونگ با اوبا سنگس کلے ہاں کدا لیکوئډ داسې نه وې نو موږ به کټوۍ څنګه جوړولې چای به مو څنګه پخولې د دې ډېرې زیاتې فایدې دي بچی ها دیټس وای د شیپ آف د لیکوئډ از ناټ ډیفینیټ همدغه وجه ده چې شکل د لیکوئډ دا مخصوص نه دی ټیک شو دې نه بعد موږ سره ارینجمنټ آف پارټیکلز ان ګیس ګیس میں ذرات کی ترتیب The particles in gas are much farther apart from one another. Farther, دور دراز. ایک دوسرے سے بہت زیادہ دور ہوتے ہیں gas میں یہ particles. They move fast. یہ تیز حرکت کرتے ہیں because of weaker forces of attraction. کیونکہ ان کے درمیان جو forces ہیں وہ اتنے زیادہ مضبوط نہیں ہیں. پتہ کچھ کم forces of attraction دی دا مضبوط نہیں دی ولی او بلنے لے رہی دی. چیو بل نلری نو دا غی منز که رشتم لگا کمزوری خیالم دے کنا لگا استا سرا گاونڈی دے خواب خوانیز دے دا سبستا تعلق ہم دیری گپ شپ بم دیری خبر بم دیری که ہاں ملاقاتون بم دیری یاری دوستی مڑی جوندی بم که ٹک دا او که یوکستا نلری نو که معمولی شان دا سی واد خادی رشی نو آغا بے بنگ آغا تا وینا نا کوئی زبس آغا پری دمار دا نیز دے گاونڈی باو گورو ٹک شو ولی دا سرستا رشتا مضبوط را ام دا غشان مالیکیوز چیو بلن سمر لری دا غی منز که رشتا ختمی گی یا کمزوری وی ٹک شو بتا غو جبانی دا فری حرکت کئی خیالم دے خجی The gas particles can move freely in all direction سمت طرف دا گیس پارٹیکلز پا ہر اڑخ بانے حرکت کئی گورا پا کوٹا کی یا پا یوزے گی حال کے تسپریو کا نو آگا ٹول حال کے با دا خوشبو پیلاو شی یا دا گلونو پا باغ تا تیرے گا آگا دا گلونو باغ سر چکم خوشبوی دا آگا با تا تا ہم رازی ولی آگا گلونو باغ با لگ لری خوا آگا خوا کی چکم ہوا دا آگا آگا سا ٹکراوی گی وغا خوری گی دے اکوپائی گیرنا آل دا اویلیبل سپیس مہیا جگہ یہ گیرتی ہے یہ گیس سم رزیش دیتا ملاوی گی بس آگی کی دا مالیکیولز خوری گی That is why they have no definite shape and volume. ہم دا غواجرہ چلی دیسا مخصوص شکل او والیوم نشتا. لکا کتی ارکوٹی سلنڈر کیوا چی دا ارکوٹی سلنڈر ام رزے بس آگی کی زان رزے کی. او کتی غٹ سلنڈر کیوا چی نو بلدر لڑی پکی پراتی اگی کی. خیال دے ورطا. نو دا دی شیپ مختلف دے مخصوص ندے
اوالیو میں ہم مخصوص نہ دے درے خبر ویا دی گورا سالڈ با شیپ مخصوصی والیوم بے مخصوصی دو لیکوڈ با والیوم مخصوص وی شیپ بے مخصوص نوی او دو گیس با والیوم مخصوص نوی او شیپ بے ہم مخصوص نوی دا درے خبر بدان سارا مکمل یادے Activity 4.8 دا سرگرمی بکور کیو کئی Take a piece of ice in a beaker یو ٹکڑا با دا واور واخلی Ice برف in a beaker یو لوخی کی Or in any part یا پا ہر سکی چی اخلی Heat it اس کو دھرارت دے ہور بولا ورکی You will see that the solid ice changes into liquid تا سبو گوری چی اگا واور با Convert شی تبدیل شی ستا Water تا اوبو تا Have it more, heat it more. بیا نور گرمائش باور کئی ہور باور کئی keep a steel plate in an inclined way over the beaker. او غیبانی با یو steel plate دا سکی دی لکشان کوک inclined way ترچا لک دا سکی کوک والے باور کئی. The water will change into vapors. یادو ساتی دا دین چی کم اوبا لاندی ہور بل دی دین چی کم بخارات دا اوبا بخاراتو تاولی دی چی کنا دا با دلتا لگی او دا دین بعد با واپس چی دا بخارات یخیگی برا خو یخیگی کنا دلتا خو یخوالی دی لاندی گرموالی دی دلتا با دا گیس واپس یخیگی نو دین با ساسکی جوڑی یو دا ساسکی با رو رو دسی رازی دلتا برا غرزیگی آسان اکتیویٹی دا او کور کے بے اوکی انشاءاللہ از با کوشش کوم چې دا ساينس دا اکټیویټیز چې څومره دي دا تاسو ته پرزنت کوم خو ول دا بوک ز ختموم بیا روان کال وتا سړی رسانی کو سکالو نشین روان کال به ټول اکټیویټیز دا 4th او دا 5th دا ساينس کوم انشاءاللہ 6th کلاس به بیا شروع کوو ټیک ده دا واټر ول چینج انټو ویپرز دا اوبه با بخارات ته کنورټ شي ویپرز بخارات آی گیس اینڈ ویپرز ول گیدر جمع ہونا او اغا ویپرز برا جمع کی گی ایٹ دا سٹیل پلیٹ دلتا سٹیل پلیٹ پاندی آفٹر بیکمینگ کول چکل یخ شی ولی برا ماحول خو یخ دے کنا بیا بس کی گی دن ایٹ کین بی کلیکٹڈ ڈراپ بائی ڈراپ ان ا باول اور دا بمنگ سرا یو لوخی کی ساس کی پساس کی باندی را غرزی گی باول ٹپ تاوی ٹپ ٹپ نی یو ٹپ گوندی تا باول ویلیش ٹھیک شو Now, if you put this water in a freezer, او کدا او بتا واپس پا فریزر کی کی دی, put this water, پانی رکھنا in a freezer, فریزر کی, then after few hours, سو گھنٹو بعد, it will be changed into solid. دا با واپس solid تا, واورے تا, بدل شی. ٹھیک شو? What conclusions have you made? تاسو سو نتیجہ اخس کلا conclusion نتیجہ have you made اخس کرنا from this activity دی activity نا write your observations خپلا مشاہدہ اولی کئی گورا دی نمانگ دا خبر اخس کلا چی دا مادی ہر حالت وی حقا کا solid وی کا liquid وی گورا solid liquid او gas وی نو دا یو حالت نا بل حالت تا اوڑی دیشی و هیٹ ور کولو یا هیٹ لری کولو باندی لکه که سالید واوره دا واوره لطه هیٹ ور که دا با یخ شی یخوالی پوجه بانه با داس شی لیکویت تا با کنورد شی سوری گرموالی پوجه هیٹ چه ور که گرم بشی گرموالی پوجه با دا لیکویت تا کنورد شی او چه نور هیٹ ور که دا با گیس تا کنورد شی بدل بشی اس که دا دینه تا دا گرموالی لری که یعنی دا گیس شکل که دلتا ده کنو دا برا ماحول خو یخ ده نو دا یخوالی دی لوخی سا تکراوی گی او دا دلتا چکم گیس بخارا دلتا جنگی دلی دی نو آغا یخوالی سرا لگی نو دا یخوالی پوجه باین دا گیس واپس یخی گی چی یخی گی نو واپس لیکویت تراوڑی دا اگر واپس ساسکو تراوڑی او دا چه تا نور یخ که فریزر که که دی واپس با سالید تا رو آوری نو یاد ساتا دا ماده حالتونا که اغا سالید وی که لیکوید وی که گیس وی دا یو حالت نبل حالت تا آوری دیشی او زمانگ دا زندگی ضروریات پی پورا که دیشی امید ساتم تاسو با دیبانی هم برپور پویشویه او دا دین بعد منگ سر دی کندکتر او انسولیتر او مختلف میتر دا دی مختلف حصی منگ سره موجود انشاءاللہ بیا با ایکسرسائز ترازو او چپٹر نمبر 5 ترازو بس مونگ سر او سی چونکہ بوکس دیر دی پا دا غواجبان وقت مونگ ناخستلے کی گی باقی کوشش پکو تاسو تا دا بوکس با مکمل مونگا ختمو نو بلے ویڈیو کی بتاستو اڑاندے کو کنڈکٹر خاد آباد و بریالیو سی اللہ حافظ